वालेकुम सलाम हामिद रूफ ډېر ماشاءالله تاسو موږ لا ټایم راکو تاسو خپل تعارف کراوه زه جی انجینیر یم ایم سیویل انجینیر او I belong to Koda Khatak living in Peshawar and this program this is my hobby जी ماشاءالله تاسو خپل ګاډي مرسيډیز باندې کې تعارف کراو دا جی دا خو ډېر زوړ ګاډي نه دی بهرحال نن د پر مونږ د تورخم تر وسو د پر دا ګاډي سلیکټ کړو دا ماډل دا د 1975 مرسيډیز and restored it is fully restored original حالت زما ټول هابي چې دا I am for restoration of the cars dead cars چې کوم کنه SC دی کوم E class E220 نو دغه مطلب زما هابي دا چې I restore the cars dead cars کوم مخه کې خشي خبر کې کم ځای کې ریسټوریشن کوي I am living in University Town او بس عمل ته کور کې خپل دغه کوم ماشاءالله تاسو څونه ګاډي ریسټور کړي ما سره تقریبا 10 ګاډي ما ریسټور کړي دي نو out of that 6 I have still with me and there are 4 more cars under restoration MashaAllah. I think we'll have to conduct a separate video تاسو باره کې بالکل جی بالکل any time like اور تاسو خپل د ګاډي باره کې وی چې تاسو څنګه د ریسټوریشن دا جی تقریبا 10 ګاډي و it was scrap fully scrap I recovered that then started and this is the fastest car I have restored it took me only 6 months there are more cars which I restored in 4 and 5 years but this one was the fastest one and original بالکل original ماشاءالله نو تاسو دا ریسټوریشن دا نالج او هغه کم زینا دا جی دا اوس نیټ رالو مخکې مونږ بوکلیټس او بروشرز دا به کتل تاسو نو کوم کول خلکو فون کال کوم کول هغه کې مونږ بیا د هیستوري او د original shape هغه ته مونږ راوستو تاسو د دې دا parts to acquire دا خو ډېر difficulty how do you acquire the parts parts لپاره ډېر زیات پرابلم دي مونږ پاکستان کې اول وګورو پېښور کې وګورو بیا پنډه لاهور کراچي پورې لاړ شو بیا then we contact Kabul in Afghanistan after Iran and Sham Syria پورې and ultimately کوم ته اس ملاو نشو بیا جرمني we have to no that it's a very very difficult task او ډېر مننه and I congratulate you تاسو ماشاءالله یو خپل ګاډي ریسټور کو and ان شاء الله تاسو یو بل ویډیو بم کو thank you very much sir جی حامد روف صاحب ویلکم اگین دا اوس مونږه مخکې مونږه خبرې کړې وې میچنی پوسټ باندې لنډی کوتل کې now we are back at Peshawar the club کې او دلته دویم ورځ باندې نو مونږه تاسو دا دویم ګاډي مرسيډیز چې دی کنه دا کیمل کلر کې دی دا رسته ولاړ دی مونږ ته په کیمرې کې ښکاری نو آی باره کې تاسو نه تاسو کول غواړم thank you ډاکټر صاحب مخکې تاسو سره خبرې شوې دي اوس دا نوې انټری چې دا زموږه د په باره کې لیک تاسو ته ما دا ګاډي مونږ سورس کړو مونږ ته سورس کول وایو پنډه کې او پیر څه و داغه په کور کې ولاړو پزماکه کې خخو نو very interesting story about it مونږ چې کړه دا ګاډي وا ډېر موږ د سرور 15 سره لاړو پیر څه پسې ان راکولو موږ اخر کنوینس شو موږ چې دا موږ ریسټور کوو که تاسو ډېر زیات خوښي نو موږ واپس تاسو له درو ریسټوریشن نه پس دا ګاډي نرم شنو به ماته راکو وای مونږ کله ریکوري باندې دا ګاډي واچولو روانې دو نو داغه ماشومه لوره اراله ما پسې وای انکل دا زما بابا خو تاسو ته وایي چې دا ګاډي چې کله تاسو خرڅوئ دا مونږ ته واپس راکوئ خو زه تاسو دا وایم چې تاسو واپس دې طرف ته را نشئ وای دې ګاډي زموږ ځای نیولې زموږ دلته بیډمنټن کوو کله دلته لان ټینس کوو کله دغه کوو بیا که تاسو بیا به موږ نه ځای خراب شي اوس به زموږ د ځای کولو موږ بیٹھا تاسو رست شور موږ واپس تاسو لرن راځو تھینک یو ویری مچ دا 1964 ماډل دی دته W111 وای او د دې کوالټي دا ده چې
یو خو د دې مخکې کچکول لایټونه دلته کچکول لایټ وي دا ریکټینګل اوول لایټ چې دلته کچکول لایټ وي دې کې دی او دویم د یونیک موډل ځکه دی چې د ډبل بمپرز مخکې دي او وروستو سنګل بمپر دی دا ډېر کم ګاډو کې دا داسې ګاډیو چې ځمکه کې ښخ شوي وه موږ راوویستو بیا د ټول ډنټینګ د دې ریشیپینګ وشو فیبریکیشن وشو ټول بیا د دې اپهوسټري چې دا ټوله موږ بیا نوې جوړه کړه د دې ټایر ریمز هر شی موږ بیا دغه جوړ شوی دی اټ از کمپلیټلی ریسټورډ کار اینڈ اٹ از ان ویری ګډ کنډیشن د دې مخکې بمپر کې لږ غونې رسټ دی نو موږ چېرته ښه دغه میلاو شي نو هغې نه به کروم وکړو نور اٹ از ان A1 کنډیشن Thank you very much اور تاسو ډېر ښایسته بیان کړو د هغې سټوري and it's wonderful and ډېره مننه once again for being on our channel. او زموږ دا انټرویو دا نالج دی دا نیکسټ جنریشن ته موږ کوشش کوو چې دا ټرانسفر کړو دا د هغې ورثه ده دا اصل کې موږ هیریټیج خپل چې موږ دغه کوو د هغې حفاظت کوو دا نیکسټ جنریشن ته موږ حواله کوو بس هغې لپاره دغه محنت وکړو ډېره مننه and thank you very much welcome تاسو ډېره مهرباني thank you